Alguien en su órgano. شنو قاعد داير الاكشن داك شنو صار خلص صايرون ني Sarà un cugine! C'è quello che è un cugino sarà! Questo è il posto di Milori, eh! Quando non è il posto di Milori, eh! Lo scalato! Mercadinho, primeiro banido, Magrinho. Magrinho da frente, no último banido, Cristiano. Mercadinho, da frente, Magrinho, no último banido. Três Magrinho, Cristiano, três Magrinho. Tarquisha. Ja, żeby dostać Margarety za płasko! Czy dada by chyba Franciszy na masz macie, ale sobie żeby czuleni na jelności? Dostać Margarety, dada by chyba Sartaszy! Myślę, że mam też tym pustem do lajdaj! Szpatu! Łukasz! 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 Ja,
شور ډیر دی او په ترتیبې دو
پشتین باتور پشتین منظور پشتین منظور پشتین نر پشتین باتور پشتین خانی پشتین خانی پشتین پشتین باتور پشتین خانی پشتین خانی پشتین ها کرو رها کرو خانی کرو رها کرو خانی کرو رها کرو ټیم ملګری اس په دمو کابل دی امشر سره ملول نه پټي وي مخسکانا که تاسو په دغه سیټ شو وستا امشر شپه په دغه سیټ شو دی ان شاء الله وایګه دا بعد کبي بیا ټیم ملګری د شپې موکا نه ورتا د سبو ملان پلای شي غیز اتلای شي د امشر سره چې سپېره د هر ملګری سره فردم فردم ملاو دی ته د ماشي نه یو سره کړی هم را امشر ته باندې لا دې مینا ډېر ډېر مهرباني وکړئ نه کړئ مہربانی مختہ کوشش نہ کو مشرت مستقبل میں اجلاس اس دن ہم سر ولاست اخر بات انشاءاللہ کا فرام سمانا جی تو ہے مجھے تو ورس سے پنل یارے تو واسہ دار کو کر یہ تاچ پکین سے نہیں نہ بخش پاتو اج کل مش نہیں مل گئی تو شاہی انشاءاللہ ہم مل گئی تو میرا ورس سے پنل نہ میرا بنو کس پر ویسا تمیز دیر کا ترمان ملی مشار دلن اتر افغان تے زڑا سار دل سکور ہے دیر کا درمان جب تو سے میں اسے اپنا دیکھ سے بلانا ورتا زبلانا ورتا نل پشتین بطور پشتین منظور منظور پشتین منظور پشتین منظور پشتین منظور پشتین منظور پشتین منظور پشتین اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد صدق الله العظيم دير محترم دمیش په وطن مایان ځوانون او ورسره د میر چې کی مشوند دي باندې د غپولتا د زړه د تل سلام یا السلام علیکم ورحمت الله و برکاته ملګری د میر تو سرشتا کڅه هو د یو ژبه هدو کڅه هو د یو خطه هدو خود دغه نه په ټول نه غټه رشتا چې کی مدو ا د میر د نظریات کو میر د ظلم خلاف د مزاحمت نظریه لري میر د مظلوم پسره رید پس نو ډاکر کوم دی د ملګرتیا نظریه لري میر د د خپل خوبره د جوړول نظریه لري هم دا غا سوچتای چې میر د سریستای په سکاورینه نه هسر اکلا کا کړی دو په سکاورینه نه هم ګرونه شو ته کړی ملګری ای پانی خوبرا کچا ہاں سر کام رو غلا یو کہ دغه ایوا واجه دا هدو چې د پانی په ملګری د مو پیرا پیرا اعتماد دای چې کا ز کام رو زکا ز ډیرو څه ډیر د خپل خور د پورا اوس چا ولې اوس کما یې نن په پانی ویل پی د ارشیو ذکر کوي فوال پارین چې کیم په کوبل څخه د ماکا شوې دو پاک سے بے گناہ خلق سے چوائے دائی ایک سر دیمیر دے ٹول تحریف غم رازی دو کہ مو موبائل تا ایک سر زونا پاک کنے میں کڑیے نوا نو زکا میں دلتا ہوتا ملگر یا دیمیر توس دے وطن یا دے دو خوبر شخ جوان پلواک جوان دا سر جوان چے پاک شو میش توستا چک خاما خا دے اصول استرگن رو پرگا بی میرو چک پلیار شن استرگی بی میرو چوک پر اٹھولا ول پر نستڑیا بھی میرو چوک دخبل وطن پا خبرا پر نستڑیا بھی دا سے جوان چے پا آگ شے دخبل خورے دخبل کلی دخبل وطن اختیار دے میر دے خالک پلوسی بھی دے بلچہ پلوسی نوی دا سے جوان چے پا آگ
پاکشه د میش په قانون باندې د دې مان دی نه جوړي دا سه ژوند چې پاکشه د میش په سپینځيري د میش باندې نه دا لوري په تکلیف شه نه ردرمي دا سه ژوند چې پاکشه د میش خورته پردي جنگینه څوک نه روري دا سه ژوند چې پاکشه پردي مفادات تر پورا د میش وینه څوک نه دیوي دا سه ژوند چې د ډالر په ګیمیناکشه دا سه ژوند چې د نورو فائدې په ګیمیناکشه د میش خورته څوک شر نه روري میش هغه ژوند غوړي میر د ایګ ژوند پورا جلد جهد کوي میر د ایګ ژوند پورا مزاحمت کوي میر نه لوانی سپی خوړلی نه ماسوی چې خامخا کله په یو ځای ویلوړوي کله په بل ځای شي ویلوړوي جلسه کوي جلوسی نه کوي میر لوانی شوی نه میر په دمو عاشق سے هغه خلکی چې دغه معاشه په بیموری هم پیری په پیدلی هي په علاج هم پیری په تو پیدلی هي میر په دا خورا بندې چې دغه خورا د خلکی یو پر امن ژوند غوړي کله کله وی هي تخپل پښتون وو آر او چکس بدمرشی کلا زه دومره هیرون شو چې تخ څه څنګه داسې کسار وغلا اخته ویل دا پته نه دو چې که امن روغای خو زه په امن وو که امن روغای خو د مو مو کور د مو ورنا د مو خاندې دا په امن وی دا خلک خو د امن اوس کړای دی دغه خلک خو د مینې اوس کړای دی یم د کورې د ډنګاول او اوس کله کړای ویلې ډنګ کړی دي نه د ډنګا وی دغه او دې کړای دی پی ټی ایم د خلک د ورکاول او اوس نه دی کړای بلکې دا یې کړای دی چې ویل د ور کړی دي مې ورکا وستای دغه او دې کړای دی پی ټی ایم د زبر د جبر او د ظلم شاف نه دی کړای بلکې د جبر ظلم ویلې کیږي مې کا وستای دغه او دې کړای دی آیا دا کا پوکا اوس دا د انسانیت اول دا د محبت اول چې دا په اسلام څخه جایز دی دا په پښتو څخه جایز دی ویل خلک په ناجایز سترګې ورته کسي ویل دغه ته ناجایز ور کسي ویل دغه خلک لیاره نسی کم څه کم زه ویایم نو کردای چې خلکو کدی شي مفادات تکسي دا د وطن تیږه کوم مفادات نه لري د خپل وطن پرتی دي دا د وطن بيتي کوم مفادات نه لري د وطن پرتی دي دا د کاپلي وای د پی ټی ایم سړی چې در دلای دی او جار قربان ټکی ورته کړلای دا د وطن باندې میر جنگ په یو صورت څه شوی په دا خوره په هر چا باندې داس د میز په امن باندې داس دی دغه ته هر چا ته سپړ ور کول دا د میز امن ته سپړ ور کول دی نو په دا خوره کې په دا منته کې کې هغه خلک چې میز په خبره یا ځن نه پیوي یا کوئی شوی نه دی یا د میز ته کې سي دغه ته یله د لشکري دی دغه ته یو میرا د وازخ مکفر کوي یو د وازخ پیغمبر کوي چې ټیک ته میرو ډیر کې سي کی خو اخري ایت وشتنه د میز په فات دا د خپل خوره امن دی دا سه امن چې پی ټی ایم جو خلاف نه دی د پی ټی ایم جو دشمن نه دی میږي اخته امن غړي میر دې ایګي کوته امن غړي ویلې چې میر هغه خلق نه دی چې په خوره باندې یم جبر کړی دی یم ظلم کړی دی میر دې هغه په خپل پد څه خلق کی په دا خوره په دمن د کاک شدا خلق دې میر په نام ظلم کوي کی میر د مخالفت اکثر زم بل د منګرتی په خاطر کیږي زه دا مجلس شکو دا جامع شکو په دا بندو ډیر خلک پیږي کې دای شي ډیر نه پیږي خو دا جنې خل یا دا ټول ته کې چې په کلی کې نه خپل کلی ول سړای په پردي په خپل بندې درې می دا ویږي ګرځي زه صرف هغه خلک ته دایو یو چې دا خلک یو دا سه پیغام وروړل چې د امن دی ته ویني د میز د میز په کلی کې دا شر ویني څوک جوړوي څه ضرورت دی چې میز په کلی وطن نه شه خلک شر جوړوي دغه ته بدمزګي جوړوي دغه ته خلک ته دمکی ور کوي خلک وای پوره وای دغه نه میزا خلق تا امیر وطن نه ته تکلیف پای روتین دي نه سند وړکن کی بچو نه پزیدین نه ښه هو ډیر دی با کوم د سوچ په دوه کې دغه ښه نه میز بلا خور تا میز بل وطن تا یو داسې معاشي نظام وګړي چې پاک شه د میز خلق په خپل علاقه په خپل وطن روزګار وي تر څو پر جنگی نه وي تر څو پر بادام نه وي دا علاقې ترغه پر هیڅ تر کې نه شي کړلای دغه علاقې د شجمن دغه علاقې د شسیحات دغه علاقې د شسابق دغه علاقې د شروزګار را صرف او صرف امن شي یستای صرف او صرف دلتا د شغال کې په داسې ژوند چې پاک شه زور وا کی نه وي پاک شه جبر نه وي پاک شه ظلم نه وي پاک شه خامخا څوک د نار شړای نه جوړوي په داسې ژوند شي یشای دی دغه پرور د میره توس چې د جهاد میره توس مزاحمت د ظلم خلاف جاری وي داغه
دا دا صرف دے میرا دا رشتان نو میرا دمرا سرا پہادو صرف پہیو سوچ مند پہیو فکر بندے رنے کا کلا میش پل وطان نکر جوڑ نخو میش پخپل پخپل زوی بندے پخپل وطن سے شجبن مندہ کی نو دے میش حال کے دا مندہ والای شی چمرا جب خبر دو دولت دے میش پخال شی انن اقصالائی برچک شی اے پی ٹی ایم ولتا یہی چھتا پی ٹی ایم ماں کوا اے تو روزگار خروف شی اے تو کاروبار خروف شی تو جیل تا اوچ دا یو قسم دمکی دی دا دای دا تو پا روزگار چی دارا تاڑلا دا خود تو در بیانکاری دور کو دای چی تو پا جیل تمرا اکی دی بیدای تو تاویل پا بعد سکر کسی مانا دا دو چی دای تو پلشین دا تاڑلا خالی دا دیگی اتفاق چٹکاوی چی دیگی اتفاق مطبع چانگوی دا پشتانے کومی اتفاق نوی بیدا ظالم جابر چی چا ظلم کو چی ایگی تالیار جوڑا شی دا تو سے خالی اگل یار دیتا ویر جوڑا وی ظلم تا جبر تا امیر تو وین ایک سے خال کے دیر ری پیگا ٹھنی دی امیر تو وین اپنے ویس خال کریش دائی سوائی دائی ویس خود آس لگی دی چھے کا پالیسی ختم سینا دی امیر مارگینا در در کا چھے کو نظر داری دی کو امیر تو سو پخپل خلے پخپل سینا پخپل سینا سمرا موجود دائی دا وجودو میر دے اجتماعیت دے اجتماعی اصول لون دے دے خپل وطن جوڑاول دے پورا اجتماعی زو خواہش کرو انشاءاللہ روتین کی تاریخ تا ہو امیر روتین کی نسل تا ہو دا کسا پھوٹی وی چھ دا خال کے وہ ہو یو دا اے مر کھو دا اے وہ جلینا پہ ڈاک کرل دیکھ دا اے دمکے ویر کرلے دیکھ دا اے روزگاری نا ویر خروف کرل ساری نائی ویر برے کرل خوٹی تھی نشورے دیکھ دا ساری نا دیکھ دا ساری نا دا جاپر مخشورے ہیچ کلا کامپرومائز ہیچ کلا کانسیشن رعایت دے ظالم سرم دے ظالم دے پورا دے میر پس وینا چھو نشتا رائے دا خورا بندے چھ چمرا جبر شوائی دائی چمرا ظلم شوائی دائی دے دغی یسوب کے توب و پیرا پیرا یسوب کے توب دا میش خام اخا غوڑی خلق یائی ہو چھ پی ٹی ایم آگا نہ روائی دا نہ روائی دا پو ملک بادا لگی جی پک بادا لگی جی چھ بادا در پنے لگی جی خسا بورو شاکشن مسلی حال کا چھ دا منظور پشتین منظور پشتین تو چه مسئلے نال کاوی تو یہ دونہ دارا غٹ بعد مانس جوڑ کڑائی بھی زمان دے امن نارا دولتا دے ظالم تا دے ظالم ویلل نارا جابر تا دے جابر ویلل نارا او مظلوم تا دے مظلوم ویلل نارا او دے دے ملگرتی دے مظلوم او دے ظالم دے مخالفت نارا دا خام خاصوائیو دا خورت ہی چاندو دا دے دے خلق دو غیم خوشل دارا غیم عبود دارا خبر تقریبا میش پار دیشی چھے ہر چھرے کی ہوں اخبال وطن پا خطری کیوی او ہر جوی تا تاگم ہاں پا دیوی زکا یو سیکنڈ شنو یا توس کا یو سیکنڈ رو درے میں دا ٹول دے اخبال وطن دے پر مختق پا خاطری دا دے شخصیت خبر ندی دا دے شخصیت خبر ندی دا دے نظریات خبر دی کا شخصیت خبر آوائی نو منظور نہ خان دائی نہ سردار دائی نہ مالدار دائی نہ چل یہ باڑے دو ایچی انشان دائی استقبال کو یا دا خلق چی ور سره ویلوڑ دای دا دا منظور چی کم نظریات تی دا نظریات سره ویلوڑ دای دا وطن پر مختق سره ویلوڑ دای دا باشعور خلق دای دا دا تا نکسی چی تو دیر پیاو تو دیر ظالم یا تو سره دیر چدی یا دیر شایان دی در سره دا صرف نظریات تا کسی پا دا خورا مر آغا سڑای چی دولتا دا دا خلق بنده دا جن دا احترام سوچ لری اختا میرا پیل دای چی روش دا وطن خبر اکوار میر دا وطن خلق دا احترام کی کچھ نور خبر کوئے میر سر دا نور خبر دا نور خلق دا سوچی نے ایچ احترام نشتا دای میر پا دا خورا بنده صرف دا خبر خورا دا پرمختق دا سوچ دا غلامین دا اصل دا سوچ
رانی ملګری وخت په وخت کله ها خدا خورا بنده جابر ظالم د دغه خلک مخه نیول غوښتلې دي یا دا خلک ټیټول غوښتلې دي خدا باندې خوب راکشه داسې جنې داسې یوت داسې خلک رچک شوی دی چې جلینه تختلې دي ها نورې قرباني ورکړې دي ها خو جابر ظالم ته ټیټ شوی نه دي حنیف پښتین نن په جیل شه نوستای ویل نوستای د سره ملګری نوستي ویل نوستي داسې په جنوبی پښتون پاکشه د میر یودوا ملګری نوستي دا ټول چې شي واجه بنده واجه ساتو ویلې نسی صرف دغه واجه چې دای مزید په دا خبره جبر ظلم کول غوړي او دا خلک ور پرې دینه دښته نن تلکا ډیر خال دښمن کوي ټیکو فرق تا کوم محسوس کو امیر د وطن خلکو امیر کو مینا پښتونې دا ټوټل دا فرق نه محسوس کوي په پیټیم نه بعد تو خو خلک په تورش په ورکه دو اور خلق ته پڅټ کورینه تر راون شو از یاد مردوړې ته پڅټ کوستی نه می باندې باندې ته خلق کې کاوله چې سراجا ما کې لاس کړو خو په لاس کول اکثر تکړې وي اپ چا په ته باندې کړلې هغه ته څوک رچک شول آیا دغه خور د خلق کې پښتنه څوک وی ها دا خلق خپل رچک شو دا خلق خپل رچک شو د خپل ځل پښتنه چوکله بیا یې د حالات سټ کړو دې پی ټی ایم ته صرف داخل ملګرتیا ټول پښتون قوم ته امیر دا دعوات ورکوي چې روسا خپل لیار ته روسا روسا خپل ژبه ته روسا روسا خپل دار ته روسا دا پردې کیسه دا د پردې خلک په لسی دا صرف د پردې په مفاد شې دي دا د ټکو په مفاد شې نه دي دا دولت امیر دې دلی دي چې په چاوي چې سوسې وکړه خري مړ ما غ خپل کو هغه خپل مړون دا چې په تو ډیر ځن ورنځ د کوي دا د بیا مړ وي دیږي سره په ګوډک سره نه نظر دي دا ته ما ورنځ کوي انتشار خلق ته جنگی نه جوړوي دا پی ټی ایم دی چې دولت د امن خبره کوي او انتشاریون ته مخ مخ انتشاریون وی دي دولت نن مې وای انټرویو دی دلا چې پاکش دی څوک هو هم ته نن نر دی پاکستان ټی وی ولا کا سنا غو خو په ټویټر روښه کلا کلا کني پاکش وی لی وی چې پی ټی ایم ولا څه د شرګر ټکې ورسره موبایل هانته شتنه سپیس دېستای ظالم جابر چتر چپ لا پیٹی ایم موجود ہے ظالم جابر خوب حرام ہے کیما کی صدا پاشا وی تے کوا امیر لگے کیما کی صدا پاشا وی اوگے نارو کر ترتیب سرا موٹا خبره
مفتاز ویڈیو.